او دا چې سندرې او درې او درې مې خوږې دي، زه سندر بولې خاپېرې خپل کړی یم. څلورو کسانو یو ټولګی لرو چې په هغې کې زه په خپل افسر افغان، افغان مې تخلص دی او افسر الملک زما د زیږون نوم دی. د زله شانګلې په یوړوکي کلي للوڼۍ سټ ګل آباد کې زه زیږېدلی یم. منګا په څلورو کسانو باندې مشتمل یو ټیم لرو، زمنګ یو بینډ دی خپل. ساده در څوک چې زما خلاص تناست ډېر خراب اب نواز دی، راشد خان راشد چې په خپل د سوابۍ د خوږې خاورې دی، یو ښه شاعر هم دی. درې تر څنګه د پېښور د سیمې دریاب زمنګ ډېر ښه ملګری، څوک چې دی جنبې هم غږی. ما ته اوس هم یاد دی چې ماشوم ما یو ډوکی رباب را سره و، هغه به مې غږو. نو ما ته به زما والد محترم وی چې ته به لکه ډم شي، ته به خلکو ته دا غږې. اغه یو لفظ څنګه چې من خبره کوم چې لفظونه ساده نه وي، اغه نن پورې زما په لاشعور کې پروت دی. ما ډېر مخکې یو غزل لیکلو چې دا غي اخیری شعر هم دا دی، مختی دا ده چې افغان یې مکتمه د مین سټریم میډیا وباسي، فیسبوک به پکار راول مخبار به پیو هم. رښتیا خبره خدا ده چې زمونږه د دې منطقې چې څومره دردونه دي، څومره زپلتیا ده، هغه په مین سټریم میډیا باندې په هغه ډول نه راتله. نو زه ژورنالیزم په خپل ځ د کړکون کې هم ما سوچ وکړو چې ولې نه چې دغه نیو میډیا یا سوشل میډیا موږ په داسې ډول باندې په کار راولو چې زما د سیمې د ګوټ ګوټ اواز چې دی هغه زه پوره نړۍ ته ورسوم. او شکر دی تر دې د مزاغې کې ټیک ټاک کامیاب شوی یم، بریا مې پکې ترلاسه کړې ده. زه خو سوابۍ سره تعلق لرم، سوابۍ کې بیا بوکو سره تعلق لرم، جنډه بوکو یادیږي. هلته په ادب مین، په شعر و شاعرۍ مین یا په سندر مین بلا خلک دی، ډېر لوی لوی خلک هغې زیږولی دی. مونږ چې لومبنۍ کومه لړۍ شروع کړې وه هغه د نیمې شپې سندرې وې. ماسخوتن ټیم و، بس زما شوق په ما به اکثر په هاسټل کې ماسخوتن کې سندره یا به مې سر ټپه پورته کړه. نو ما چې څنګه سندره ویله نو افسر وی چې دا به زه ریکارډ کړم د نیمې شپې سندرې. مونږ بیا دا نوم د هغې نه پس ورکړو. ما به افسر ته ووایې چې یاره لکه مونږ له داسې نه ده پکار، یو سپیسیفیک ځای مونږ له پکار دی چې مونږ هلته سندره وایو. افسر به وایي چې نه، دا سندره به مونږ په لاره، په کوڅه، په اجره، په هر ځای کې وایو، نو د خلکو ته به یې رسو. نو مونږ نه اکثر زیاتر چې کوم دغه کېږي ډیمانډ، نو هغه د ټپو کېږي. انګور سره یاری دا، کد بنګ سره یاری دا، انګور سره یاری دا، کد بنګ سره یاری دا، د مستو خود ژوند هر یو رنگ سره یاری دا، د مستو خود ژوند هر یو رنگ سره یاری دا، انګور سره یاری دا، کد بنګ سره یاری دا، انګور سره یاری دا، کد بنګ سره یاری دا. یو د نیمې شپې سندرې چې په هغه کې را سره د راشد خان ملګری او د نورو ملګرو زیار هم شریکو، داغه په خصوصي ډول باندې. دویم بیا سټیزن جرنالیزم یو لړۍ چې ده، نو هغه ډېره زیاته مشهوره شوه چې زه به چرته تلم، چونکې ما خو جرنالیزم بیکګراوند و، نو د سټیزن جرنالیزم په نوم باندې به ما یوه وړوکې غوندې رپورټ را جوړو، هغه مې دنیا ته رسو او خلکو ډېر زیات خوښ کړو. دریم بیا د ناڅاپي مشاعرې په نوم باندې یو لړۍ را شروع کړه مونږ، چې د هغې تقریبا 250 نه زیات ټوکونه چې دی هغه مونږ د ملګرو سره شریک کړي دي. نو دغه سوشل میډیا چې نن خواوشا د 400,000 نه زیات فالوور زه په هغې باندې لرم، او دا لړۍ هم دغسې دوامداره ده، د هغې د لارې ما کوشش وکړو چې د دې خاورې کومه ریښتونې جړا ده، کومه سندره ده، کومه سانده ده، کوم فریاد دی چې هغه زه نړۍ ته وښیم. د هغې ډېر ښه فیډبیک روان دی او خلک د هغې نه ډېره زده کړه کوي. اوس ډېر ځوانان
چې کومه ناڅاپي موږ را شروع کړې وه هغه څلور پنځه ځای کې شروع ده. په کابل کې یو ځای کې شروع ده، په سوابۍ کې یو ځای کې شروع ده، په شانګله کې یو ځای کې شروع ده، او په پېښور کې زمان علاوه یو ملګری بلوم کوي. د ټولو زمانه باقاعده د هغې رایټس اغستلي، اجازت یې اغستی دی. نو دا هغه واړه واړه بوټي چې موږ لګولي دي، د هغې نه اوس یوه لویه ونه جوړه ده. او موږ هیله مندو چې دغه سلسله به هم دغسې روانه وي، دا به موږ نور غزو چې زما د شعر زغملو پکې توان وي. په دې خاوره به نو چېرته داسې ځوان وي، او په لومبۍ مصره خطای ټول اوسان وي، او په دویمه راټیټ شوی پې آسمان وي. او موږ تخلیق کې له قیودو مبرایو، د دیو شعر هم یا هندو یا مسلمان وي. چې زه د ټپې د شعر تبلیغ کوم، او هغه د یو کاس دپاره، د یو مرام دپاره کومه. ډېرې سختې نرمې موږ لیدلې دي دغه ټول سفر کې. زه د خپلو تکړه ملګرو هم ډېره زیاته مننه کومه. که موږ وایو چې امن دې راشي، مینه دې خوره شي، نو دا یو بل سره صرف په ټپا، په شعر، په خوږو خبرو باندې کیږي. د دې علاقې، د دې خاورې چې کوم خپل تاریخ دی، خپل کلچر دی، هغه دې دغسې ژوندی وي، نو موږ په دغه کې کار کوو. ګلو کازغې ونو، خپلو که پردی ونو، دلته یو سړی ونو، ستا په نوم ژوندی ونو. خیر که تا ته هر څه و، ما ته ګلالۍ ونو، خوښ مې بس په دې و چې خوی کې غرسنی ونو، څومره په غمونو کې زړه زما مسکې ونو. اسمانی تندر شوی جانانا، پمارا پریوتی زری زری دکڑما، پمارا پریوتی زری زری دکڑما، او زری زری میں ور لیو سے، اچھ لیوانے را باندی وی روکی میانا.